تاسو ته وښیم چې د آرډونیو بورډ کې د آرډونیو یا د بلوتوث کنټرول موټر چې موږ څه شي ته ضرورت دی زه به تاسو ته وښیم او په څو دقیقو کې به د دوی سټینګ او د دې جوړول د دې موټر درس زده کړم. لومړی خو موږ دغه موټرونه په دې بورډ کې بسته کړل. دا زموږ دغسې د موټر سیستم دی. ښه په دې کې څه شی ضرورت دی؟ یو د دې تخت ضرورت دی. کله چې تاسو د الکترونیک دکانونو ته ورشئ، هغه سټور ته ورشئ، نو تاسو ورته ووایئ چې ماته د زه غواړم یو د بلوتوث موټر جوړ کړم. دوی ته په خپل نظر ورکړي، دوی درته دغه شیان درکوي. لومړی 4 موټرونه دي. یو دنه تخت دی چې دغسې دوه تختونه بسته کېږي دلته. دغه دی 4 دنې موټرونه دي او 4 دنې ټیرونه دي. او یو دنه آرډونیو بورډ دی. که تاسو آرډونیو اونو بورډ استعمالوئ او که یا تاسو آرډونیو میګا استعمالوئ یا 2580 که دغه تاسو استعمالوئ. او یو دنه د موټر ډریور ضرورت دی چې د دې موټرونو ډریور د موټرونو کم کنټرولر یا سرور چې دی دغه دی. او یو د دې ضرورت دی د ګوټخانې ضرورت دی. که تاسو دلته 12 وولټه بیټري ولګوئ ډېره به ښه وي، شاید د دې پاور یو څه کم وي. او دوهم د دې بلوتوث د دې ضرورت دی چې تاسو باید یو دنه بلوتوث ولرئ، دغه تاسو سره باید در سره وي. او دغه شیان دي. او نور دغه کم جامپر وایرز چې دي دغه بیرونه باید تاسو سره وي. زه اوس یو څو دقیقو کې تاسو ته ښیم چې یو موټر څنګه جوړوو. ښه نو زه اوس یو دنه بورډ راوړم، دغه لګوم. ښه دا و چې زموږ بورډ تیار شو. زموږ بورډ اوس دې ته ټیرونه بسته کوم. دغه دی دوستانو، زموږ د موټر تخت تیار شو. دغه دی تیار دی. اوس په دې کې د موټرونو ډرایور لګوو، هغه ځای پر ځای کوو. هغه دلته لګوو چون د دې ویرونه د دې نټونه لویږي. دا باید زه یو څه کلک کړم چې تر څو دغه له د دې له توان سره مخ نه شو. ښه دغه یوې خواته چې دی دا زموږ لیفټ سایډ ته یا کڼې خواته دی، او دا رایټ سایډ ته یعنې ښی خواته یعنې ښي خواته دی. په دې کې موږ جوړه ویرونه اخلو. 2 سره په یو ځای کې کوو، مثلا پازیټیو ویرونه مثبت ویرونه یو ځای کوو، او 2 دانې نیګیټیو یا منفي ویرونه. په دې ډریور کې که موږ وګورو 3 دانې شنه کلیپونه دي. 1 2 3 یو 3 خښه دی او 2 خښه دی. په دې کې یو مثبت دی یو منفي دی. دې کې د آوټپوټ 1 2 او دغه منځ ته دې خواته چې کم دی دغه د دې لوی آی سي خواته چې کم دی
دغه پازیټیو دی یا مثبت دی او دغه خواته منفي دی. نو دا کې اوس موږ همدغسې کوو چې پازیټیو ویرونه یو ځای کوو. پازیټیو ویرونه ما یو ځای کړل. اوس یې په دې ډرایور دغه خوا کې دغه یوې خواته مثبت ویرونه خو ما د ډرایور سره ونښلول. پازیټیو ویر خو ما تاسو ته ویل چې منځته دی او دې خواته زموږ پازیټیو دی او د دویم خواته زموږ نیګیټیو دی. پازیټیو ویرونه ما ونښلول ډرایور سره او اوس نیګیټیو نښلو. دا هم زموږ نیګیټیو ویرونه. دا و د ډرایور او موټرونو سیټینګ. اوس دې ته د بل کوم څه ضرورت دی؟ د اردونیو بورډ ضرورت دی. د اردونیو بورډ سیټینګ به موږ وکړو. د اردونیو بورډ لپاره موږ جمپر وایر راخلو او دلته دوستانو په دې وبښئ که په دې ډرایور کې تاسو فکر وکړئ د موټر په ډرایور کې دغه شین کم کلیفونه چې دي دې ته دا د انفوټ کلیفونه دي. په دې کې موږ برق ورکوو. د دې ترڅنګ 4 دانې پینونه ښکاري. 4 پینه دي دلته N1 N2 N3 N4 لیکل شوي دي. دغه ځای موږ سیده ځو د اردونیو سره دغه موږ نښلوي. دغه هغه څه دي چې اردونیو ورته پروګرام ورته درته هدایت کوي چې تاسو دغه وکئ. مثلا مخکې لاړ شئ، شاته لاړ شئ، ودرېږئ، حرکت وکئ. دغه ټول کارونه چې دي دغه 4 ویرونه دي چې دته د ډیجیټل کوم سیستم چې دی مایکرو کنټرول د هغې لخوا هدایت کېږي. نو د دې لخوا له دغه لارې کېږي. نو دې سره موږ دغه 4 ویرونه چې دي دغه ویرونه نښلوو او دې پینو کې دا ور دننه کوو. 2 دغه لومړي سر ته دا N1 N2 چې دی دا زموږ لیفټ سایډ موټرونو ته کار کوي. یعنې دغو موټرونو ته کار کوي. دا زموږ د موټر مخ دی او دا د موټر شاته برخه ده. دا موټر مخ ته دی او دا زموږ لیفټ سایډ شو او دا زموږ رایټ سایډ شو. نو دغه N1 N2 چې دی دا د موټر په د دې ښي خواته موټرونه چې دي دغو کنټرول کوي چې ودرېږه، لاړ شه او حرکت وکړه، بریک واخله. او دا N3 N4 چې دی دا بیا د ښي خواته یعنې د رایټ سایډ ته موټرونو کنټرول د دوی پر غاړه دی. د دې دنده دغه په مخ وړي. ښه او دا چې شو اوس دا اوس موږ چېرته ځو؟ دا موږ اوس په مایکرو کنټرولر کې یا په اردونیو بورډ کې له کومو ویرونو سره نښلوو. او دا موږ په N1 چې دی راځو په اردونیو کې دغه 14 نمبر ویر کې اچو. که څه دلته فکر وکړئ دا ډیجیټلي آوټپوټ انپوټ چې دی دا له 0 1 څخه شروع شوي دي تر 14 پورې په دې لاین کې. دغه 0-1 چې دی 0-1 د ریسیور ډیټا دی، ټرانسفر ډیټا. په دې خو پوهېږو چې ریسیور ډیټا ټرانسفر ډیټا د سریال د انتقال دپاره استعمالیږي. موږ فکر کړی وي چې کله د وای فای سیستم له دوی سره سنسر وصل کوو یا مثلا GPS وصل کوو یا عینا همدغسې دغه بلوتوت د دوی سره کنیکټ کوو. راځئ اول خیر دغه به موږ اول د دې ډرایور سیټینګ وکړو، بیا راځو بلوتوت درته ښیم چې د ریسیور ډیټا او ټرانسفر ډیټا څنګه استعمالیږي. ښه N1 راځو په د 14 نمبر کې اچوو. 14 نمبر کې ما واچوو او N2 په 12 نمبر کې اچوو. N3 په 11 نمبر کې اچوو. N4 په 10 نمبر کې اچوو. ښه دا خو د ډرایور او مایکرو کنټرولر تر منځ دغه سیټینګ و چې د ډیټا د انتقال لپاره. اوس راځو چې د بلوتوت ډیوایس له دوی سره څنګه نښلوو. بلوتوت ډیوایس 1 2 3 4 5 دغه 4 پښې لري. یو دلته که وګورو +5V دا په دا معنا چې 15 ولټه برق ته ضرورت دی. دلته باید مثبت لاین ورکو د 15 ولټونو. دا د یو شو. دوهم GND دی.
جی ان ډي معنا ګراوند، چې ګراوند د ټول آرډونیو په ساحه کې چې تاو شوی لاین دی، د دې په شاوخوا کې چې کوم سوړ ار تیر شوی دی هغه جی ان ډي په نوم دی، ګراوند په نوم دی، ګراوند مخفف دی. بل ټي ایکس دی یعنې ټرانسفر ډیټا دی، او بل آر ایکس ریسیور ډیټا دی، د دې لپاره استعمالیږي. ښه موږ په دې کې دغه لاینونه اچوو. دا 4 لاینونه ما واچول. اوس راځو دغه 15 ولټه چې لیکل شوي دي، دا 15 ولټه راځو موږ په آرډونیو کې دغه 14 او 12 12 لس 11 چې دي دې ته مخامخ دلته په دې کې په دې 5 ولټ کې اچوو. راځو دغه شین ویر چې سور ته ورته رنګ چې دی، دغه سور ته ورته رنګ دغه ما په ولټ کې اچولی دی 15 ولټونو کې. نو راځم دا هم دلته 15 ولټونو کې اچو، دا ما 15 ولټونو کې ونښلوو. وښیي ښه دا ما 15 ولټ کې ورکړه. او دوهم ویر چې کم ویر دی هغه دغه خړ رنګ دی، خړ رنګ موږ راځو دا دلته جی ان ډي دی، مقصد ګراوند دی. ګراوند هم د 5 ولټ په څنګ کې چې دی یو ګراوند موجود دی، په دې ګراوند کې اچو، دغه ګراوند کې مې واچو. او دوهم سپین لاین دی چې دغه په ټرانسفر ډیټا یعنې د ډیټا په لګلو کې دی، او دوهم آر ایکس یعنې ریسیور ډیټا. نو دا چې د ټي ایکس دی دریم لاین چې موږ اوس نښلوو، ټي ایکس چې په دې بلوتوت کې دی دا موږ په دې کې دا ریسیور ډیټا ته کوو، یعنې دلته ټرانسفر دی او دلته ریسیور دی، دغه ځای نه لیږل دی او دلته ترلاسه کول دی. نو دا اوس موږ دغه سپین لاین چې دی مقصد دریم لاین دغه ټي ایکس د بلوتوت ټي ایکس موږ راولو په آرډونیو کې آر ایکس، یعنې مقصد اول نمبر ته اچوو. دغه د 14 نمبر په لاین کې چې کم دی اول نمبر ته اچوو. دوهم چې دی آر ایکس یعنې ریسیور ډیټا دی، ریسیور ډیټا د آرډونیو بورډ په ټرانسفر ډیټا کې یعنې مقصد ټي ایکس کې 0 کې ورکوو تر څو د دې ځای نه ډیټا دته انتقال کړي. ښه دا و د زموږ بلوتوت نه ونښلول شو له آرډونیو سره. اوس د څه شي ضرورت دی؟ اوس د یو بل شي ته ضرورت دی چې هغه باید وکړو. هغه دغه شی دی چې موږ دې ته باید پاور ورکړو، دې ته برق ورکړو چې تر څو زموږ ډرایور روښانه شي. خو د دې لپاره یو شیانو بل ضرورت دی. په دې کې د 3 لاینونه دي، 3 لاینونو کې دغه د انفوټ لارې ده. په دې انفوټ کې دغه کیڼې خواته چې کوم دی اول مثبت دی، دوهم منفي دی، او دغه انفوټ دی، دغه دوه انفوټ. دا په دې انفوټ کې موږ د دې کوم بیټري چې ورکوو یا مثلا کوم بیټریګانې له دوی سره وصل کوو چې تر څو دغه موټر ورباندې حرکت وکړي، موټر ورباندې وچلېږي. د دې انرژي چې ده پاور چې دی هغه له دغو لارو له دې سره وصل کېږي، له دې لارو. دا دې وګورئ، دغه وګورئ چې زموږ هغه روښانه کېږي. وګورئ چې دې ته برق ورسېږي دغه تر څو روښانه شي. ښه نو د دې لپاره چې دا د بلوتوت ډیوایس هم یو څه انرژي ته ضرورت لري، دوی ته یو څه پاور باید ورکړی شي، دوی باید هم یو څه خوراک وکړي، یو څه باندې باید خپل پروسس وکړي، کار وکړي. نو د هغې لپاره موږ څه شی کوو؟ دغلته دریم لاین چې دی دغه بیرته موږ ته 15 ولټه واپس راکوي چې دلته نیګولیټر لګېدلی دی چې له هغې نه موږ ته بیرته 15 ولټه راکوي. نو موږ په دې کې دغه یو ویر چې دی دغه بیرته په دې کې ورکوو. دا کم ویر دی؟ دا هغه ویر دی دلته که وګورئ +5 وي په لیکل شوي دي، مقصد 15 ولټه مثبت لاین موږ ته بیرته راکوي. او دغه منفي دی، دا منفي لاین په دې منځ کې تړو، او له دې سره د زموږ د پاور یا زموږ د بیټري کم لاین چې دی سوړ ار چې دی نیګیټیو لاین چې دی هغه هم له دوی سره وصل کوو. هغه څنګه له دې سره داسې وصل کوو چې دا زموږ انپوټ مثبت چې دی دغه خواته دا زموږ تر اوسه پاتې دی، دا نه ور وصل کوو تر څو موږ د دې نور سیټینګ وکړو. ښه دغه شول چې
دغه دریو لاینونو کې دغه ښی خواته لاین چې دی دا بیرته موږ ته 15 ولټه واپس راکوي او ورسره څنګ کې د موبایل نه یو سوړ ارت راخلو موږ ځان دپاره چې تر څو موږ د بلوتوث سینسر چې دی دې ته برق ورکړو. ښه نو دغه کې دغه کم 15 ولټه چې موږ ته بیرته راکوي د سور ته ورته رنګ چې دی چې ما وویل چې په دې کې موږ بیرته 15 ولټه ترلاسه کوو. دغه لاین راولو په آرډونیو کې وی ان ته ورکوو مقصد ولټ انفوټ ته ورکوو. وی آی ان معنی ولټ انفوټ دغه سور ته ورته رنګ چې دی دغه زه په دې 15 ولټه مثبت کې ورکوم لکه دلته چې ما د آرډونیو 15 ولټو ته چې دغه کم رنګ ورکړی دی همدغه دلته ورکوم 15 ولټه ته دا زموږ دلته او دوهم سوړ ارت چې کم دی دا په د جی ان ډي کې ورکوم چې دغه د بلوتوث سینسر ته برق او یا انرژي ورسوي. دا دی زموږ سیټینګ وشو. دوستانو دغه دی چې زموږ د آرډونیو وایرینګ وشو د بلوتوث کنیکشن وشو او د ډرایور سیستم هم کنیکټ شو دغه هم وشو ترتیبات. اوس یوازې څه پاتې دی چې موږ باید خپل آرډونیو کوډ کو دې ته پروګرام وکړو. دې لپاره د موږ سره د یو کیبل ضرورت دی د همدغه کیبل ضرورت دی. دا کیبل باید موږ ولرو تر څو موږ پرې آرډونیو کوډ کو. ښه راځم زه دغه خوله چې کوم ده دا یې آرډونیو په بورډ کې ورکوم. آرډونیو دا د کوډ لاره ده د دغې لارې آرډونیو پروګرام کیږي او دغه برخه چې ده دا زه له کمپیوټر سره وصل کوم. موږ دوستانو څه کوو خپل آرډونیو خلاصوو. زه راځم لومړی د آرډونیو دغه سافټویر چې دی لومړی دغه خلاصوم. دا زموږ د آرډونیو سافټویر دی هغه سافټویر چې موږ په دې باندې خپل آرډونیو ته پروګرام کوو. ښه زموږ سافټویر فعالیږي. ښه دا زموږ د آرډونیو ډیولپمنټ انوایرمنټ صفحه ده. دا نو زه ټول کنټرول ای کوم او بیا یې ډایلیټ کوم یعنې مقصد سلیکټ آل او ډایلیټ او بیا راځم په دې کې ما د آرډونیو کم پروجیکټ چې دی کم کوډینګ چې شوی دی ما په دې کې کړی دی. زه راځم دغه خلاصوم په نوټ پډ کې د ما نوټ پډ ته کاپي کړی او راځم سلیکټ آل او بیا کافي یعنې سلیکټ آل او بیا وروسته کافي. زه دا ختموم او بیرته خپل آرډونیو اپلیکیشن ته راځم. دا اوس په دې کې کنټرول وی یا یې پیسټ کوم. دا ما پیسټ کړ. اوس راځم ما د خپل آرډونیو بورډ له دې سره وصل کوم. دا دی د آرډونیو د بورډ له وصل کولو سره زموږ کمپیوټر آواز وکړي او دغه دی زموږ د کوډینګ په دې باندې د هغه چا چې لانګویج ویلی دی د پروګرامینګ هغوی پرې پوهېدلی شي چې دا څنګه شوی دی او که دا شوی نه و تاسو سره دغه کوډ تیار نه و دغه کوډ تاسو ونه شو کولی تاسو دغه کوډ وکئ په دې باندې تاسو نه پوهېدلی او نو تاسو دغسې کولی شئ چې زما فیسبوک زما یوټیوب چینل ته راشئ. دا زما شخصي پروفایل دی. تاسو راشئ دا زما د کمپنۍ پاڼه چې د فایز ټیکنیکل ګروپ تاسو دلته راشئ دا ځان سره لایک کړئ او که تاسو له ځان سره تیار کوډ نه لرئ نو راشئ زما پاڼې ته زما له پاڼې چې ویډیو کله ډاونلوډ کوئ د دې ویډیو په پای کې به تاسو ته دغه داسې چې تاسو کلیک وکئ نو په دې کې به چې کله یو ویډیو تاسو داسې خلاصه کړئ او د دې ویډیو په لاندې ډسکرپشن کې به یو لینک تاسو ته پروت وي. دوستانو که تاسو زما چینل تر څو سبسکرایب کړی نه وي تاسو زما چینل هم له ځان سره سبسکرایب کړئ تر څو د ما کوم نوي ویډیوګانې چې دي کوم نوي درسونه ټوټوریل چې دي هغه به تاسو په وخت
تاسو ته مسېج درځي او تاسو به په وخت کتلی شئ. انشاءالله په راتلونکي کې به د ټکنالوژۍ اړوند ډېر موضوعات او ډېر کورسونه انشاءالله تاسو ته وړاندې کوم. ښه، تاسو ته چې کله دا د ویډیو په یوټیوب کې د ما په چینل کې کله دغه د آرډونیو بلوتوت کنټرول کار چې دی یا د بلوتوت کنټرول موټر چې دی دغه ویډیو چې کله تاسو خلاصه کړئ نو تاسو به لاندې راشئ په دې شو مور باندې به کلیک وکړئ. دلته به تاسو ته یو لینک پروت وي لکه د دې ویډیو چې ما اچول د ټاپ 10 آرډونیو سینسر ویت پروجیکټ فور بیګینرز، نو دغلته به تاسو ته یو لینک پروت وي، په هغې باندې به کلیک وکړئ. ګوګل ډرایو نه به تاسو ته عیناً دغه کوډینګ چې دی دغه کوډینګ به تاسو ته د نوټپډ په فایل کې دغسې فایل کې ډاونلوډ شي، د دغه نه به یې تاسو کپي کړئ او په آرډونیو کې به یې پیسټ کړئ. نو اوس راځم زه لومړی دغه هغه کوډ چې دی ویریفای کړمه. د دې ویریفای دپاره به د دې نه مخکې چې تاسو کوډ بورډ ته راونوئ، کله چې تاسو بورډ ته خپل کوډ لیږئ هغې ته اپلوډ کوئ نو تاسو به د دې بلوتوت سینسر نه چې کم RX او TX کیبلې ویرونه لینونه چې راغلي دي آرډونیو ته هغه به وباسئ او بیا به یې تاسو اپلوډ کړئ. اوس یې زه اپلوډ کوم. لومړی پکار ده دغه زه فایل سیف کړم، دا به ډیسکټاپ ته ولېږم. زمونږ کمپایلیشن روان دی، کمپایلینګ سکیچ. ښه، دلته یو څه ایرر راکوي خو اوس یې اپلوډ کوم. او بخښئ چې کله موږ راځو هغه اصلاح مثلا چې موږ کله دلته کپي وکړه پیسټ مو وکړو د دې کوډینګ، راځو به موږ ټولز ته، په ټولز کې به موږ آرډونیو بورډ انتخابوو. په آرډونیو کې یو آرډونیو اونو بورډ دی او بل آرډونیو میګا دی، میګا 2650 دغه بورډ ما استعمال کړی دی. دا باندې به کلیک وکړئ، بیا به ټولز ته راشئ. په ټولز کې به بیا د آرډونیو پروسیسر چې کوم دی دغه به انتخاب کړئ. له دې نه وروسته به بیا فارټ ته راشئ. فارټ کې به راشئ په آرډونیو جونیون چې میګا او میګا 2560 دی، په دې باندې به کلیک وکړئ. اوس به راشئ، تاسو به ویریفای کړئ، کمپایلیشن به روان شي. کمپایلینګ سکیچ دا دی زموږ کمپایلیشن ډن شو. اوس یې زه اپلوډ کوم. دا زه کوډ لیږم، دا دی زموږ کوډ روان شو. هلته په بورډ کې موږ ته راکوي یو ډول غمای راکوي چې تاسو کار روان دی. دغه دی زموږ اپلوډینګ ډن شو. اوس زموږ موټر په کامله معنا جوړ دی او اوس کولی شو چې موږ کار روان کړو. خو دوستانو بیا یادوري کوم که تاسو زما چینل نه وي سبسکرایب کړی، راشئ زما چینل سبسکرایب کړئ او دا زموږ فیسبوک پاڼه ده، له موږ سره یو ځای شئ چې تر څو تاسو ته په راتلونکي کې نور ټوټوریالز نور درسونه چې کوم څه موږ زده دي انشاءالله له تاسو سره به شریکوو. دا و زموږ د آرډونیو پروګرامینګ. اوس زموږ موټر تیار دی، تر څو یې وګورو او چیک یې کړو. نو اوس زموږ د موټر یا زموږ د پروجیکټ کارونه خلاص شوي دي. راځو یو اپلیکیشن دی، باید هغه له پلی سټور نه ډاونلوډ کړو. د موبایل لپاره یو سافټویر دی. راځو پلی سټور خلاصوو. ما پلی سټور خلاص کړه. په پلی سټور کې ورته لیکم آرډوینو ما ځان سره آرډونیو بلوتوت کنټرول تیار انسټال کړی دی. دغه اپلیکیشن به تاسو له ځان سره انسټال کړئ تر څو تاسو د خپل پروجیکټ کنټرول ورباندې وکړئ. ښه، راځئ چې اوس موږ یې چیک کړو چې څنګه کار کوي. ښه، زموږ دغه آرډونیو بلوتوت اپلیکیشن چې کوم دی کنټرول دغه آن کوم، خلاصوم یې، له هغه سره یې نښلوم. لومړی راځم زه بلوتوت خلاصوم. ښه، ما بلوتوت خلاص کړ. بلوتوت HC او 06 دغه باندې کلیک کوم. دا زموږ کنیکټ کوم. موږ ته کنفرم فین کوډ راکوي 1 2 3 4 دغه موږ لیکو 1 2 3 4 یا 4 صفرونه. دغه اوکې کوم زه او زموږ سنسر چې کوم دی هغه سنسر وصل کیږي.
ښه زموږ سینسر کنیکټ شو. اوس راځم د اډونیو بلوتوت کنټرول دغلته ما اچولی دی، دغه خلاصومه. ښه دغه دی ما خلاص کړ. دغه دی ډایرکټ موږ د بلوتوت ډایرکټ کنیکټ شو. اوس راځو په دې کې د بټنز اینډ سلایډر باندې کلیک کوو. بټن اینډ سلایډر دغه یو دی. اوس په دې کې موږ دغه ایچ دی دغه خلاصوو. ای باندې کلیک کوو، دا زموږ مخکې حرکت دی. بي وروسته حرکت دی. سی لیفټ سایډ دی. ډي رایټ سایډ دی. او دا زموږ مخکې حرکت دی. او ډي زموږ وروسته حرکت دی. بي البته بي زموږ وروسته حرکت دی. سی چې دی زموږ لیفټ سایډ ته حرکت دی، یعنې چپې خواته. او ډي چې دی زموږ ښۍ خواته حرکت دی. دغه دی دوستانو، تاسو یې ګورئ.